حجر اسود مې ښکل کا حجر اسود مې ښکل کا د حسن حد مې ښکل کا زه شنې روضې له لاړم ماشین ګمبد مې ښکل کا او له چي لونګه لاړم خبر یې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویلې پیر شوې لاړې چا وې کاپیر شوې لاړې چا وې دروغ ده وویل چا وې رښتیا ده وویل ما ویلې خوب مې لیده چا وې دروغ ده وویل چا وې رښتیا ده وویل ما ویلې خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه او څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده کیسه وه بس زه راپاڅېدم هغه محفل مې پرېښود او روشانتې مې ځان سره ویل منیر کاپیر نه دی خو منیر کاپیر هم نه دی دې سره بل شعر دې ته وویم یی چې تو ته مې ویلی نه دی لکه چې د شعر پاته نه ورته لګي چې په میډیا مې ویلی وي که نه وي چې که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي زما سره له کښېنه نو ساقي به درنه هېر شي که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي زما سره له کښېنه نو ساقي به درنه هېر شي او زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي او زما د زړه صحرا ته د ژوند یو مخه می راوړه سګانې به دې وخندي سپرلي به درنه هېر شي ملکه وایي چې زما د زړه صحرا ته د ژوند یو مخه می راوړه سګانې به دې وخندي سپرلي به درنه هېر شي او منیر داسې خبرې کوي چې وبه ورته ژاړې او منیر داسې سړی دی چې سړي به درنه هېر شي ټولې ورېڼې ته دې ډلۍ وي شا وایي چې نورې تبصرې دې په جمال نه کوم نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دې د غنټول په زنخال نه کوم او ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چېرې دارو نه خورم او پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چېرې دارو نه خورم او پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور منځ کې دیوال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور منځ کې دیوال نه کوم تا چې پې وده د راتلو کړې وه څنګ به هرکلی د نوي کال نه کوم او خلک د نشې دپاره خیر ټولوي زه به د جنان دپاره سوال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولوي زه به د جنان دپاره سوال نه کوم او ویلې د منیر لیونی شوی دی زه چله ګلونه په رومال نه کوم یو زه په خپل فرمایش چې مو خوښ وي دا شاعر دې ته ووایم منډې ولونې دغه فرمایش ووي چې دا شعر دې ویلی وای شا خو اورېدونکي به انشاءالله نه خفه کېږي ریښ شعر به ورته ووایم شا وایي چې که ته خطبه کوې نو زه به امامت وکړمه که ته خطبه کوې نو زه توجه دې ورته ونسي ټول ملګري توجه چې د شعر ته وایي چې که ته خطبه کوې نو زه به امامت وکړمه که ته خطبه کوې نو زه به امامت وکړمه کنې ته مخکې ږه زه به اقامت وکړمه وایم چې د کاڼي کاڼي زړونه لکه اوبه نرم کړم وایم چې د کاڼي کاڼي زړونه لکه اوبه نرم کړم وایم چې زه دومره بدرېحه محبت وکړمه او وړ ورته پړ کړم او پړله په خولو لاس کېږدم یاران را یو کړمه خو لوی منافقت وکړمه وړ ورته پړ کړم او پړله په خولو لاس کېږدم یاران را یو کړمه خو لوی منافقت وکړمه او په ما الزام دې د سندرو نه به واوړمه نور په ما الزام دې د سندرو نه به واوړمه نور پرېږدی چې نن په ترنم کې تلاوت وکړمه او د پرزو وخت نه دی نشه مې پرېښي خوب نه راځي ځم چې یو دوه رکعته نفل عبادت وکړمه خو مې سپرې ته به اخري یو بل ډلۍ که دی به وایي چې یوه ورېر ته ډلۍ کړو موږ ته نه کړو ډلۍ اخري دې مې سپرې ته دا نظم میشه خو ټولې مې سپرې دې پاره به دا ووایم په اخري شی نظم یی چې اسنینه تو ته دې بیا ډلۍ وي که سام دې ته ونه رسېدو قبیل شوی دې نه وي ټولې مې سپرې دې پاره ټولې مسلمانې دې پاره به دا نظم ډلۍ کوي یی چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله کیسه وکړه بهر د پیزارزۍ سره چا خپله کیسه وکړه او زما په غوږو راغله جو هوا خپله کیسه وکړه جو زه غلی پاتې نه شوم ما خپله کیسه وکړه نو خبر یې ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړه یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړه هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو یو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د حدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف یم د جنګ او د بارودو د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنډ چړک یم نو ستا خیال دی
چې نوې اصله راشي نو په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه وړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي یو اخري شعر به ووایم یی چې خپل مې پسند دی بیا دای خو منیر بنیري ول خو خپل مې پسند دی دا به درته ووایم زه د ژوندون د بلا سختو را تېر شوی یم ماته دیدار ښکاري خودار نه ښکاري یوه بله نظم پکې را به درته ووایم وایي چې یاد دې شي هر خوا چې چړچې وي ما استاده مینې دا مو ته خپله خوند ورکوي خال کې ته بسنه منور کې خو مو ته خوند ورکوي یی چې یاد دې شي هر خوا چې چړچې وي ما استاده مینې خوا و شلنډې علاقې پورې مو نام تلی و چې سر به وخوري خو یو بل نه بېلېدل یې ګران دي ګرانه اشنا ګوره تر دې پورې مو نام تلی و او بیا خو چې وویني خلک ما او تا هغسې ته خو به وایې چې اوس لوی شوم ترې هېر شوی به یم زه دې لا اوس کوم د مړو سترګو ارمان هغسې راځه چې جوړه وکړو